السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زہلی درم شتی ټول شاو خوشاله بیاس نو بیسیک دویم کلاس ګران ورونو نو کتیز می چینل نه سبسکرایب کړی سبسکرایب کړئ لایک کمنٹ کړئ او دا ویډیو د نور دوستان سره هم شیر کړئ راځو د ویډیو په طرف ویډیو شروع کو پتیره ویډیو کې راځ کلیک وکړه دا مینو مینیمې وایلله نن راځو چې شله نیوله نو په زړه سره ته چیش کوې یو فولډر جوړوې سي دا فولډر کې بیا ته خپل شان هم چیش کوې سي جوړه یې سي نو ګران روندا ته ستا سره فولډر جوړ په دې ته خپل شان هم جوړه یې سي دا شان یې دما په کوې چې ګران روندا شان ما کې کېږه ډول نو راځو برته رائټ کلیک کوو رائټ کلیک مو کې بیا زموږ سره چې شاجي شارټ کټ دا شارټ کټ چې دی ته یو لیري شي ته ځان ته نږدې شي دی یعنی کې تی څه دا سي فولډر لیري تی غواړې چې د لیستې موږ ته کې دوه موږ په هغه سات کې خلاص کړو زه براوز کوم درځم کمپیوټر له سله د زموږ سره دا فولډر ډیر لیر دی اپیسه یی چې کوم اوکې نیکست فینیش سې سره چار فولډر لیري تی ځان ته نږدې شي یعنی کې اپیس دې چې خلاص کې دا به سر نږدې خلاص کړم ورونو نو رائټ کلیک کو بیا نیو لرځو دا ستاسو سره بیا د غره کم نو شارټ کټ جوړوي سي د مایکروسافټ کورل کانټیکټ دا غره سي سر شارټ کټ جوړوي سي بریف کیس ټیکست ډاکومېنټ دا غره سي سر چیش کوي سي تي شارټ کټ جوړوي سي ان کې ځان چې نږدې جوړوي سي بیا د مستر راځي سکرین ریزولوشن اول ارز مستر راځي ډیسپلی کسي تي دبل سکرین سره غواړي چې کنیکټ سي هغه سکرین ما ستار دلته لاندې رولګو بیا به سي سر چیرم کنیکټیږي بیا خالي تی سره غنوم راولي چې غنوم ات سره واستي خالي بیا اپلای کی اوکي بیا فکرانو بیا بس سر دا سکرین چی سي کنیکټ بشي بیا زموږ سره جی ریکومندډ یعنی کدا خالي سکرین ریزولوشن کښنه کی او غټي کدا لاندې کی بیا بنو دا سکرین ریزولوشن چی کی غټ بي کی کدي های کی یعنی کدا بیا چی کی کښنه بي کی یعنی دا بیک گراوند به سر چی سي کښنه بشي دا کنام بم کښنه سي دا ټاسک بار بم کښنه سي بیا زموږ سره ځي لینډسکیپ روټیټ لینډسکیپ یعنی کې پوجدواله پروټیټ یعنی کې په جګواله بیا دا غره کم د چتی پر اپلای کوي دا سر سکرین چا پاور استه کوي یعنی کې وی خواته بلې خواته اړي موږ دا اوکی کو بیا راځو رائټ کلیک ګرځیر موږ په ویو کې ولې ګرځیر څنګه پټیږي موږ په دې کې وایو چې څنګه راخسته شو دا ګرځیر په درو تر کو سر تی ګرانو راخسته یو ډریګ ان را په ذریعہ سره دویم رائټ کلیک اډ دریم چیشی خالی چیشکی ڈبل کلک پر وکی سی سر بچیشی دا گرجرس پر ایڈ سی نو گران ورون دا گرجرس از مر سرم بیا پرسنلائز رازی گران ورون مش پرسنلائز رازو دا تی سر گر دا بیا گران تشوران دی یعنی کتی دا تشوران پر چیشکو سی پر بیا گران دا روی سی دا گر سی سر تشوران دی گران تی کتی سی دا مر سر گر دا تشوران دی او دا نو دا رازو چیش لیوز دسکتاب بیا گران ل نو د دې په ځای سره ته چوران شوې چې دا دی پرودري چې دا دی نه پرودري چې دا څه دی دلته چې مور شولې دی دونه دونه منټونه دی اوړي د سکندونو شه مو دا زور شه مو چې دا چوران راوله دا نور م پراوله دا د ګراند روند بل اس لس سکین زم چې دا چور بدلیږي دا نور به نه بدلیږي دا نور نه دی پرولار نو زه غواړم چې ګرد پرودروم دا ما ګرد پرودرول ګراند رونو بیا زم چې راځي چې شي دا پیل پیل پیټ سټریچ ټایټل ټایل سنټر یعنی کته غواړی چې پیټه کې دا پر وینډو باندې دا پیټ برستي سره راشي دا دغه شویر سټریچ یعنی کا پیټ سټریچ باندې ټایل یعنی کې درې څلور دانې څورام به ایزل سنټر په مابنځ کې غواړی چې راولې بیا سره دې چینج پکچر ایوري یعنی کې څو سکند غواړی چې دا شویر دسته سره بدل شي 3 منټ 5 منټ 8 منټ نور شوې سي د سکندونو شم د سکند بیا شت مستر اجي شپل دا شپل نو پرولار ګران ورونه بیا وسې سره تصویر په برابرې رواني اول بدای بیا بدای په بدای در کم پر برابرې بر رواني کتي چیرم شپل پرولوږي ګران ورونه بیا وسې سره دا تصویر چې پاور سره بر رواني بیا زم مستر اجي چې شي وینډوز ډیسکټاپ بیک ګراوند از مستر تصویران دی پکچر لایبرری کې څو تصویران سره پرتی تاغه پر دروځي ټاپ روټیټ دا ګر تصویران استي سره ګران ورونه سولیش کلر کلرونه پر دروځي شاته بیک ګراوند باندې او براز بیا رقم شوران سي سر پرتي راخلي سي نو ګران ورونو نو راجو سيو چينجز کوو يا ګران ورون دادا د مستر بیا مستر راځي وینډوز کلر وینډو کلر خالي دا پکې ته چی شو کو سي رنگ تا
تاسک بارو دا پتیان دا تیچی رو کسی رنگ نو دا از مستر رنگونه دی گران رون دیپرنت رنگونه دی یا کلر انتنسیتی دا تی ور جاتاوی اور کماوی سی کلر جاتاوی اور کماوی سی بیاد مستر سیو چنجیس کو گران رون بیاد مستر ریز سوند سوند پا ذریع سر چی کلم دا کامپیوٹر ستا سر ولی گی جستا سر سوند کی نو کدا پر ولار سوند سر کی کدا نو پر ولار گران رون سی سر با کامپیوٹر سوند نکی دا مش پر درو اپلای اوکے بابا سی سر کمپیوٹر چیز کی سونٹ کی نو گران رونو دا ایچ سبق پات دا بابا بلی ویڈیو کی وائی گران رونو نو دا خدای پامان.